د افغانستان کورنیو چارو وزارت وایي غور کې د خلکو شنبې ورځې مظاهرې پر مهال د رامنځته شوي تاوتریخوالي څیړنې ته پلاوی استولی. د دغه وزارت په وینا په غور کې د شنبې ورځې مظاهره وروسته له هغې په تاوتریخوالي واوښت چې د مظاهرې له منځه نامسلو وسلوالو پر دولتي ودانیو پولیسو ډزې پیل کړې. د دغه وزارت ویان طارق آریان وایي په پیښه کې دوه پولیس څلور عام وګړي وژل شوي او نږدې شرنول پولیس او ملکي وګړي ژوبل شوي دي. مردم به خاطر تسریع روند کمک رسانی تجمع کرده بودند که به خشونت گرایید و در جریان فایرهای پراکنده هم از سوی افراد مسلح غیر مسئول که پلیس ما دو تن پلیس شهید و ده تن دیگه مجروح شدند و در این حال در جریان رویداد به تعداد از شهروندان ولایت غور هم آسیب رسید که تعدادشان شهید و مجروح شدند. به شمول یک خبرنگار، وزارت امور داخله هیئت را از مرکز به منظور بررسی همه جانبه قضیه به ولایت غور خواهد فرستاد. غور والی ناصر خازی وی پلټنه کوي چې د مظاهرې پر مهال لومړی ډزې چا کړي، خو وایي چې دوی د تاوتریخوالي طرفدار نه دي. خو د دې ولایت امنیت قومندان وایي وسله والو طالبانو د لاریون له منځه پر پولیسو ډزې کړې او یو شمېر پولیس یې مړه او ټپیان کړي دي. تلاش ما همی بود که هیچ گونه خشونت صورت نگیره. و ای که در چی اتفاق افتاد، یا پلیس یا کسانی که در بین تظاهر کننده ها یا معترضین سلاح داشتن، سلاح به دست داشتن، اینمی تحت بررسی است. ما قطعا رضایت به ریختن خون یک قطره خون هموطنان خود به هیچ عنوان تحت هیچ شرایطی نیستیم. تعداد 10 نفر سرباز ما فعلا زخمی شده، وسایل ما تخریب شده، با آتش زده شده، شیشا شکسته، به شمول اطفایه، به شمول پرسنل اطفایه، حتی حریق پلان داشتن که تانگ قطعی عملیاتی که در دم قرول ولایت است برین امونیکاس بدین امو تصویر شما دم تانگ آتش میزد. په غور کې بیا د ولایتي روغتون امیر نصیر پارسا رسنیو ته ویلي چې د پیښې له ځای د 15 ملکیانو جسدونه او دغه رازونه ټپیان ورول شوي دي. لاریون د ولایت مقام مخې ته وروسته له هغې پیل شوه چې یو عربي موسسې شوې مرسته پر ځینو خلکو باندې ونه رسېده. تر اوسه معلومه نه ده چې نامسوله وسله وال څنګه د مظاهرچیانو پر منځ کې ځای پر ځای شوی و، خو کورنیو چارو وزارت وایي د پیښې هر اړخیزې څیړنې ته یو پلاوی ورلیږلی دی. په وژل شو کسانو کې د یوې محلي راډیو خبریال احمد خان نوید هم شامل دی چې د مظاهرې د خبري پوښښ لپاره سیمې ته تللی و. نه د آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې په خبر پاڼه کې له کورنیو چارو وزارت غوښتي چې د خبریال د وژنې پیښه په هر اړخیزه توګه وڅېړي. د غور ولایت مقام مخې ته پر مظاهرچیانو د پولیسو ډزو د بشري حقونو خپلواک کمیسیون غبرګون هم راپارولی دی. د افغانستان د بشری حقونو کمیسیون مشر شهزاد اکبر ویلی د پولیس لخوا پر مظاهره کوونکو ډزې ډیر اندېښمن کړی ده. د افغانستان د بشری حقونو کمیسیون مشر شهزاد اکبر ویلی د پولیس لخوا پر مظاهره کوونکو ډزو ډیر اندېښمن کړی ده. د ویلی د بشری حقونو کمیسیون هم لخپل اړخه د غپیخه سیړي.